The world of chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. دا نننی ویډیو لیکچر به موږ د کلاس 12 کیمستري اسلو بیس کوېسچن څومره چې امپورټنت کوېسچن دی د کې بورډ حواله سره د سیکنډ ایئر د کلاس د کیمستري تقریبا چپټر نمبر 1 نو واخلا د چپټر نمبر 7 پورې دا امپورټنت کوېسچن په دې ویډیو کې ډیسکس کوم بیا د چپټر نمبر 8 نو واخلا د چپټر نمبر 12 پورې هغه په بل ویډیو کې ډیسکس کوم ټول 12 چپټرز دي نو د چپټر نمبر 1 نو واخلا د چپټر نمبر 7 پورې کوېسچن ما په بورډ باندې لګري او دا نور چې کوم کوېسچن دي هغه په بل ویډیو کې ډیسکس کوم زموږ سره اولنی چپټر دی دغه نوم دی اس ان پی بلاک ایلیمنټس په دې اس او پی بلاک ایلیمنټس کې امپورټنت کوېسچن کم دي اریکشن اف تھرڈ پیریډ تاسو ته پته نه چې تھرډ پیریډ زموږ سره کم یو پیریډ دی سوډیم والا چې کم پیریډ دی هغه زموږ سره دی سوډیم میګنیشیم الومینیم دا پیریډ دی د دې ریاکشن د واټر سره د اکسیجن سره د کلورین سره دا یو د لراتلی شي لکه ریاکشن اف تھرډ پیریډ وذ واټر ریاکشن اف تھرډ پیریډ وذ اکسیجن ریاکشن اف تھرډ پیریډ وذ کلورین داسې د لراتلی شي کوېسچن نمبر 2 داسې راتلی شي چې اکساید څه ته ویلی شي یا د اکساید ټایپس لري د اکساید درې ټایپس دي یو زموږ سره نارمل اکساید دی بل زموږ سره پر اکساید دی بل زموږ سره سوپر اکساید دی داسې کوېسچن دلته هم راتلی شي بیا د نارمل اکساید اکسیډیشن سټیټ څه دي د سوپر اکساید اکسیډیشن سټیټ څه دي او د پر اکساید اکسیډیشن سټیټ به څه وي په اکسایډس کې داسې دل راتلی شي کوېسچن نمبر 3 واټ آر هایډرو اکساید هایډرو اکساید څه ته ویلی شي او سوډیم هایډرو اکساید او میګنیشیم هایډرو اکساید د دې کمپیریزن وکړي دا کم یو به سترانګ هایډرو اکساید وي کم یو به سترانګ بیس وي او کم یو به ویک بیس وي کمپیریزن وکړي کلیر داسې پکې هم راتلی شي یا ډیفرنس پکې څه دی ښه کوېسچن نمبر 4 تھرمل سټیبیلیټي څه ته ویلی کي داسې دل راتلی شي او تھرمل سټیبیلیټي اف ګروپ 1 یا تھرمل سټیبیلیټي اف ګروپ 2 داسې دل جدا جدا هم راتلی شي یا د ګروپ 1 او د ګروپ 2 چې کوم تھرمل سټیبیلیټي دا د دې دوه ترمنځ ډیفرنس نه داسې دل هم راتلی شي کوېسچن نمبر 5 فلیم ټیسټ څه ته ویلی کی یا د فلیم ټیسټ یو بل نوم هم ویل کیږي ورته ډرای ټیسټ څه ورته ویل کیږي ډرای ټیسټ څه ته ویل کیږي دا فلیم ټیسټ موږ د سره پاره کوو یا ډرای ټیسټ موږ د سره پاره کوو داسې هم د لراتلی شي کوېسچن نمبر 6 وای بیریلیم ډیفر ان هیز ګروپ بیریلیم په دې خپل ګروپ کې د نورو ایلیمنټس نه ولې مختلف دی ریزن څه نه وجه څه نه داسې کوېسچن د لراتلی شي یا کوېسچن د داسې راتلی شي چې انر پیر افیکټ څه ته ویل کیږي انر پیر افیکټ څه ته ویل کیږي او یا کوېسچن د داسې راتلی شي چې انر پیر افیکټ په کم ایلیمنټ کې کیږي یا انر پیر افیکټ په کم ایلیمنټ کې ډومینټس دی او ولې ډومینټس دی داسې د هم راتلی شي کوېسچن نمبر 8 هیلوجن څه ته ویل کیږي او هیلوجن زموږ سره د هایدروجن سره کمباین ہوتا ویل کیږي هایدروجن هیلاید څه ورته ویل کیږي هایدروجن هیلاید د دې هایدروجن هیلاید اسیډیټي سره یا هیلوجن چې کوم دی دا اکسیډایزینګ ایجنټ دی که ریډیوسینګ ایجنټ دی ولې اکسیډایزینګ ایجنټ دی ولې ریډیوسینګ ایجنټ دی د چپټر نمبر 1 نه تاسو ته کوېسچن په دې طریقه باندې راتلی شي ها کوېسچن بیا زموږ سره چپټر نمبر 2 دی دا هغه نوم دی ډي ان ای بلانک ایلیمنټس کلیر ها د دې نه په شرط کوېسچنو کې داسې راتلی شي چې ټاپیکل ایلیمنټس او نان ټاپیکل ایلیمنټس څه ته ویل کیږي کوېسچن نمبر 2 کلر اف کمپاوند څه د وجې نه وي داسې د راتلی شي یا د کمپاوند د دې کلر څه نه یا د دې میټل کلر څه نه داسې د راتلی شي کوېسچن نمبر 3 داسې راتلی شي شیپ اف ا کمپاوند یعنی اس د کمپاوند شکل څنګه دی او ډي ډي ټرانزیشن څه ته ویل کیږي فار ایگزامپل یو کمپاوند د درکړی وي چې د دې به شکل څنګه وي ټراهیډرل به وي کنه لینیر به وي کنه ټرایګونل پلینر به وي کنه اکټراهیډرل به وي کم به وي پینټاګونل به وي کم شکل به وي ټیک شو سکوير شکل به وي داسې د راتلی شي او ډي ډي ټرانزیشن څه ته ویل کیږي او ډي ډي ټرانزیشن د څه د وجې نه کیږي داسې د راتلی شي ډبل سالټ څه ته ویل کیږي او کمپلیکس سالټ څه ته ویل کیږي یا ډبل سالټ او د کمپلیکس سالټ کمپیریزن داسې کوېسچن د راتلی شي یا کوېسچن نمبر 5 الای څه ته ویل کیږي الای
د سره لپاره موږ یوز کوو آیلی فارمیشن موږ ولیکو داسې دله راتلی شي. کوېسچن نمبر 6 نومنکلیچر اف کمپلیکسز چې کوم په دې سیکنډ چیپټر کې زموږ سره څومره ان ارګینیک کمپاونډز دي د دې نومنکلیچر کې تاسو ته 2 یا 3 یا 15 پورې راتلی شي چې د دې به موږ نیم څنګه لیکو یا نیم به درکړی وي چې د دې نه به موږ فارمولا یا سټرکچر څنګه جوړو دا تاسو له راتلی شي. کلیر. بیا راځو ارګینیک کیمستري ته. ارګینیک کیمستري کې بیا کوم کوېسچن دل راتلی شي؟ سورس اف ارګینیک کمپاوند. د سورس اف ارګینیک کمپاوند کم دي یا څوک دي سورس اف ارګینیک کمپاوند؟ نو تاسو ته پته را چې مین بیگ سورس یې پلانټس او انیمل دي. د دې پلانټس او د انیمل نه بیا فردر ډیریویشن کیږي د چا؟ د کول پیټرولیم اینڈ نیچرل گیسز. نو بیا فردر درې زموږ سره سری مین سری سورس د ارګینیک کمپاوند. Question number 3 د لدا سره راتلی شي پارشل سینتھیسس څه ته ویل کی یا ټوټل سینتھیسس څه ته ویل کی یا ډیفرنس پکې سره داس د هم راتلی شي. Question number 4 destructive distillation of coal څه ته ویل کی یا کاربونایزیشن وته هم ویل کی دا څه ته ویل کی دا مکمل ډیټیل باندې څه کوي ډیسکس کوي. Question number 5 how coal convert into petroleum موږ با کویلا څنګه پیټرولیم دا کنورټ کوو دا کوېسچن د لدا سره راتلی شي. ټیک شو. یا کیمیکل ریاکشن ولیکي چې په هغه ریاکشن باندې موږ کویلا پیټرولیم ته کنورټ کوو دا سه هم ویل شي فیشر ټراپ سینتھیسس ورته ویل کی. کلیر. کوېسچن نمبر 6 کریکټریسټیک اف ارګینیک کمپاوند سلور 15 یا شپږ کریکټریسټیک ولیکي د ارګینیک کمپاوند. کلیر. ها بل زموږ سره هومولاګس سیریز څه ته ویل کیږي ایگزامپل ورکړي یا فار ایگزامپل وېما چې فنکشنل ګروپ څه ته ویل کیږي او ایگزامپل ورکړي یا دا کوم قسم فنکشنل ګروپ ته. کلیر. ها ډیټیکشن اف ایلیمنټس डिटेक्शन अफ एलिमेंट्स की हम लाइक फॉर एग्जांपल डिटेक्शन हो के रचा डिटेक्शन हो के हाइड्रोजन या ऑक्सीजन या जैसे एनी सल्फर या नाइट्रोजन द दिस हो के डिटेक्शन हो गई. चैप्टर नंबर 3 په ارګینیک کیمستري کې دا تاسو لاره شي. چیپټر نمبر 4 زموږ سره سره هایدروکاربن دی او ډیر انتهایی امپورټنت دی ډیر انتهایی پښو هاي لیول باندې هم امپورټنت دی. الیپیټیک اینڈ ایرومیټیک هایدروکاربن څه ته ویل شي یا د دې دوه په منځ کې ډیفرنس سره. کلیر. Question number 2 الکین څه ته وایي؟ الکین څه ته وایي؟ الکاین څه ته وایي؟ دا ځان هم راتلی شي او دا داسې د هم راتلی شي چې په دې درې وړو کې ډیفرنس لري او ایگزامپل سره ایکسپلینیشن وکړي. Question number 3 آیسومیریزم څه ته ویل کی؟ آیسومیریزم کې تاسو له دا راتلی شي چې دا ټایپس ډیفاین کوي یو دوه ټایپس د درکړي with the help of example داسې کوېسچن د راتلی شي. Question number 4 preparation of alkane یا alkyne یا alkane موږ څنګه پریپیر کوو دوه یا درې میتھډ ولیکي داسې یوازې او کمباین د هم راتلی شي که یوازې رزینو شارټ کوېسچن به چې کمباین رزینو لانګ کوېسچن به. کلیر. ها کوېسچن نمبر 5 electrophilic substitution reaction څه ته ویل کیږي یا electrophilic substitution reaction of څه شی بنزین د دې یو دوه ریاکشن ولیکي دوه ولیکي یا درې ولیکي یا څلور ولیکي داسې د لرتلی شي. کوېسچن نمبر 6 ارتو میټا اینڈ پیرا ډایریکټینګ ګروپ څه ته ویل کیږي او ارتو پیرا میټا اینڈ ډایریکټینګ ګروپ به کم وي او ولې به وي داسې د لرتلی شي. کوېسچن نمبر 7 جنرال جیمینل اور ویسینل کمپاوند څه ته ویل کیږي؟ جیمینل کمپاوند څه ته ویل کیږي؟ ویسینل کمپاوند څه ته ویل کیږي یا د لداسې هم راتلی شي چې سیس او ټرانس څه ته ویل کیږي؟ سیس او ټرانس کمپاوند څه ته ویل کیږي داسې د هم راتلی شي. کلیر. ها کوېسچن نمبر 8 ټرمینل الکاین is acidic than non-terminal. Why terminal alkyne is acidic? Why terminal alkyne چې کوم دا ولې acidic دی than non-terminal alkyne دا کوېسچن د هایدروکاربن چیپټر نه چیپټر نمبر 4 نه په دې طریقه باندې تاسو لراتلی شي. چیپټر نمبر 5 زموږ سره الکایل هیلایډ. الکایل هیلایډ کې کوېسچن دا سره راتلی شي چې نومنکلیچر اف الکایل هیلایډ یو کمپاوند به درکړی وي یا څه کمپاوندز به درکړی وي و دا کوېسچن ډیر انتهایی امپورټنت دی دا نومنکلیچر والا نه دا اکثر دوه یا درې کوېسچن د دې نه خامخا په پیپر کې سوي موجود دي. ټیک شو. بیا SN1 ریاکشن څه ته وایي SN2 ریاکشن څه ته وایي E1 ریاکشن څه ته وایي E2 ریاکشن څه ته وایي یا په SN1 SN2 کې ډیفرنس لري یا په E1 او په SN1 کې ډیفرنس لري یا په SN2 او په E2 کې ډیفرنس لري داسې د هم راتلی شي. کلیر. کوېسچن نمبر 3 الیمینیشن څه ته ویل کیږي او سبسټیټیوشن څه ته ویل کیږي یا په الیمینیشن او په سبسټیټیوشن کې څه ډیفرنس دی داسې د راتلی شي. کوېسچن نمبر 4 ارګینو میټالیک کمپاوند څه ته ویل کیږي؟ ارګینو میټالیک کمپاوند امپورټنت سره دا ولې موږ ارګینو میټالیک کمپاوند بار وایو؟ ګریګنارډ ریجنټ څه ته ویل کیږي د دې امپورټنس سری او ریاکشن سری او ګریګنارډ ریجنټ
د دې نه موږ کم کمپاوند پریپیر کوو په کومه طریقه باندې پریپیر کوو نو دا خبره یاد ساتئ چې دا سیکوینس تاسو له د الکایل هیلایډ نه راتلی شي چپټر نمبر 5 شو سو چپټر نمبر 5 دا چپټر نمبر 6 دی دا چپټر نمبر 7 دی یاد ساتئ چپټر نمبر 6 زموږ سره دی الکوهول پینول ایتر دا سي جدا راتلی شي الکوهول څه ته وایي پینول څه ته وایي ایتر څه ته وایي دا سي تاسو له کوېسچن راتلی یا دا سي راتلی شي چې اسیډیټي اف الکوهول د اسیډیټي اف الکوهول پینول ایتر یا دا سي کوېسچن د راتلی شي چې په دې دریوانو کې کم یو ډیر اسیډیک دی او ولې اسیډیک دی ریزن وخای with the help of example دا سي د راتلی شي کوېسچن نمبر 3 ریاکشن اف الکوهول سری یا ریاکشن اف پینول ولې کوي یا ریاکشن اف ایتر ولې کوي یا دا سي د هم راتلی شي پریپریشن اف الکوهول یا پریپریشن اف پینول یا پریپریشن اف ایتر دا سي د هم راتلی شي بل زمونږ سره چپټر دی چې هغه زمونږ سره دی کاربونایل کمپاونډز یا کاربونیل کمپاوند 1 دا زمونږ سره څوک دی کیټون او الډیهایډ یا الډیهایډ او کیټون دا چپټر نمبر 7 دی کلیر په دې کې هم نامنیکلیچر اف کیټون ان الډیهایډ ډیر امپورټنت دی دا د راتلی شي کوېسچن نمبر 2 چې کوم نه په دې کې راتلی شي پریپریشن اف الډیهایډ ان کیټون الډیهایډ او کیټون موږ څنګه پریپیر کوو څنګه تیاری کلیر یو دوه یا درې میتھډ د راتلی شي کوېسچن نمبر 3 reactivity of aldehyde and ketone reactivity of aldehyde او ketone کم یو به مور ریاکټیو کم یو به لیس ریاکټیو او reactivity of aldehyde and ketone د څه د وجنه why aldehyde are reactive why ketone are reactive دا پکې هم تاسو له دا سره راتلی شي question number 4 tolan test څه ته ویل کی benedict test څه ته ویل کی یا solution څه ته ویل کی یا peeling test څه ته ویل کی او منګه دا ټیسټ چې کوم دی دا د سره لپاره یوز کوو د الډیهایډ لپاره کیټون لپاره او ولې یوز کوو دا د کوېسچن تاسو له راتلی شي کلیر کوېسچن نمبر 5 اسید بیس کیټالایز ریاکشن د راتلی شي چې زموږ سره دغه چې کوم یو دی دا کیټون او الډیهایډ دا اسید بیس کیټالایز په طریقه باندې دا څه کوي دا ریاکشن ولیکي یعنی په کومه طریقه باندې دا اسید بیس دا څه کوي کیټالایز کوي کلیر دا څه د هم راتلی شي سټرکچر اف کیټون ان الډیهایډ دا څه کوېسچن هم تاسو لا په دې چپټر کې راتللی شي د دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ